Preview. السلام علیکم ملګرو څنګه تاسو په سکرین باندې دغه ویډیو کده نو کته سم دغه شانتي خپل د ټیک ټاک اکاونټ لپاره ویډیوګانې جوړول غواړئ خو چې دغه ویډیوګانې ډېرې زیاتې په ټرند کې چلیږي نو د پلی سټور نه به کیپ کټ انسټال کړئ د هغې نه وروسته به تاسو زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک میلاو شي تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ څنګه تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ تاسو به دلته نه ټیک ټاک ته راولي بیا که تاسو په دغه میوزیک باندې ویډیو جوړول غواړئ لاندې په دې میوزیک باندې به کلیک کړئ او دغه میوزیک به ځان سره فیورټ کړئ دلته په دې ایډ ټو فیورټ باندې به کلیک کړئ بیا به بیک راشئ او دلته نه به تاسو په دې کیپ کټ ټرای دیس ټمپلیټ باندې کلیک کوئ خو هغې نه وروسته تاسو بیا یو بل اپشن راکړي یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ په هغې باندې به تاسو سمدستي کلیک کوئ دلته زه په دې ټرای دیس ټمپلیټ باندې کلیک کوم او یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې به کلیک کړئ دې وروسته ملګرو تاسو به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کړئ او فوټوز ته به راشئ په دې کې ستاسو نه یو تصویر غواړي نو هغه تصویر به تاسو خپل په دې کې ایډ کړئ کوم کې چې ستاسو بالکل فیس راغلی صحیح ده نو هغه تصویر به تاسو دلته په دې کې ایډ کړئ بیا به دلته نه په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ نو څنګه تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ دا تاسو کدی شئ دغه ویډیو ستاسو تیارېږي تاسو کدی شئ په دغه یو کلیک باندې ستاسو دغه ویډیو به تیاره شي نو ملګرو تاسو به د دې اواز څنګه چینج کوئ تاسو بیا لومړی دا ویډیو به ځان سره په ګیلري کې سیو کړئ بیا په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ او ایکسپورټ وداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو په ګیلري کې هم سیو شي او دا به اټومیټیک په ټیک ټاک کې اوپن کیږي نو تاسو به خپله ډیټا آن ساتئ چې دغه ویډیو ستاسو په ټیک ټاک کې اوپن شي نو تاسو به د دې اواز څنګه چینج کوئ نو کله چې ملګرو دغه ویډیو ستاسو په ټیک ټاک کې اوپن شي نو تاسو به دلته په دې ایډ ساوند باندې کلیک کړئ او دلته نه به فیورټ ته راشئ کوم میوزیک تاسو ځان سره فیورټ کړئ نو په دغه میوزیک باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو دغه میوزیک به ستاسو په دغه ویډیو کې ایډ شي بیا به لاندې په دې اوریجنل ساوند باندې کلیک کړئ دې نه به دا ټیک ختم کړئ نو ملګرو دغه اسانه غوندې طریقه وه په دې طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو بالکل د اسانۍ سره تیارولی شئ